بسم الله الرحمن الرحيم. إدارك المركز الإسلامي العالمي لا يسكل كي مقام حاضري مختلف كلاسون ودورة من غوكرة. الحمد لله مقام دير متاثر شو ردي سكول ردي داري ظاهري حسن وباطني حسن دا اداري انتظام جناب قاضي عبداللہ صاحب آپ سر پرستے کی چلی گی منا مفتی زاہد صاحب و اداریں گے دے ادارے پرنسپل صاحب دی اساتذہ پورا محنت دا دے معشومان و سرکی اور دے خصوصیت داری چین دے ادارہ کی دا دنیاوی و عصری و علوم و سرسرہ د دینی علوم د حفظ د ناظری د تجوید او دارنګه د بچو د دینی او مذهبي تربیت په سلسله کې دی ډیر لوی محنت کی او ډیر مجاهده کی. د الله نه دعا را چې الله پاک د دې دا محنت د مجاهده او د عظیم تربیت دا ټیر پروګرام الله په خیر سره مزید ترقی سره چې کوم دی هم کنار کی او ان شاء الله د دغه ادارې د وجنا فضا ورو قائمیږي چې خلک خپل بچي د هغه سکولونو سره سره ماسپخین ټیم کې بعد ظهر دې ادارې ته چې کوم دی هاراولي او فضا داسې جوړیږي او پایه کې چې کوم دی حفظ کوي ناظره وي او یادارنګې دینی تربیت چې کوم دی حاصلوي په دې لږ وخت کې دې انشاءالله ډیره ترقی وکړه او ډیر کسان په دې کې حافظان شو. مخکې هم زرا لم تقریبا تیر کال نه حافظان جوړ شو دارنګې ډیر ناظر اخوان هم اوس هم چې مونږ وکتل انشاءالله کافی تعداد کې حفاظ او دارنګې ناظر اخوان موجود دي نو انشاءالله دوی په دغې طریقې سره د دواړو دا حسین امتزاج دا انشاءالله چلی کمپیوټر سسټم به کې هم دی او د تصنیف اور تالیف ارادہ ہم ددی چکم دے ہاں غشتہ سن جماعت دی ذکر وکا انشاءاللہ دادے دادے علاقے دا پارا دادے مسلمانان دا پارا دادے تربیت دا پارا عظیم ادارہ دا نوزا ٹول چکم دے علاقے دا مسلمانان تا خواس کو ماچے بدے کی خپل بچی داخل کی سہر نہ ہم ددی خپل سسٹم دا سکول چلی گی بعد زہر ہم چکم دے آغا ماسپخین دویم سیکنڈ ٹائم کی ہم چلی گئی. اللہ نے دعا را چھے اللہ دی تڑیرا ترقی کامیابی اللہ نصیب کی اور دی چھے سرنگی نیک ارادی چکم شروع کری دی پر نیک ارادو کی اللہ دی تڑیرا کامیابی نصیب کی. آمین سم آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.